مدرسہ دکھڑا یتیمت تری لاڑے گلوارینا مدرسہ دکھڑا یتیمت تری لاڑے گلوارینا اللہ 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 گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا د دین خدمت دی کړ د سپټ فنان دا د دین خدمت دی کړ د سپټ فنان دا د دی وجی خو هر سړی دی بار بار یادوینا د دی وجی خو هر سړی دی بار بار یادوینا مدرسہ دکھڑا یتیمت تری لاڑے گلوارینا اللہ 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 گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا یو کول بعمل د تقوی اخلاص عالم وی یو کول بعمل د تقوی اخلاص عالم وی داعی و د قرآن او د سنت و نازانینا داعی و د قرآن او د سنت و نازانینا مدرسہ دکھڑا یتیمت تری لاڑے گلوارینا اللہ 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 گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا دا گور جنازی تا دیو دمرا خلق راغلی دا گور جنازی تا دیو دمرا خلق راغلی داستا دا حقانیت خبر هر چاہتا ورکاوینا داستا دا حقانیت خبر هر چاہتا ورکاوینا مدرسہ دکھڑا یتیمت تری لاڑے گلوارینا اللہ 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 گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا خالص چې پاکستان افغانستان در باندې ړنګ شو خالص چې پاکستان افغانستان در باندې ړنګ شو الله دې برکت ستا په بچو کې ښکارا کړینا الله دې برکت ستا په بچو کې ښکارا کړینا مدرسہ دکھڑا یتیمت تری لاڑے گلوارینا اللہ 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 گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا اللہ دستا تا بخترو تا زالری موداما اللہ دستا تا بخترو تا زالری موداما رافع اللہ خیالی بدا دعا تا اللہ کڑینا رافع اللہ خیالی بدا دعا تا اللہ کڑینا مدرسہ دکھڑا یتیمت تری لاڑے گلوارینا اللہ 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 گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا گران شیخ رحمان استغفراق میں جڑاوینا